کول ورکر ډاکټر صاحبانو کول ورکر نیموکونیوسس دغه ځکه وایم دا ته ډیر پند ورکی دا هرې ځان ته ځان ته وسوای صحیح کول ورکر ما تاسو ویلی و چې انټرسټیشل لنګ ډیزیز و ناروغي نه دلته ګروپ د ناروغانو دی سټډي بم کم زی سو د نه درته وایم دې په نمایندګی نور به خپل مطالعه کوي صحیح کول ورکر نیموکونیوسس نیموکونیوس موږ تاسو وپیژنل چې هغه ناروغي دی چې د دوړو له وجې رامنځته کیږي په سږو کې هغه دوړي کده هر شوی نو کول ورکر نیموکونیوس هغه نیموکونیوس چې د کولی له وجې رامنځته کیږي کولی یا د ډبرو زغال چې ورته وایي موږ تاسو د یوغوی له وجې هغه خلک چې په یوغو کانونو کې کار کوي ډاکټر صاحبانو د ډبرو زغال یا دا کوله دا خپل یو قسم تور کاربن ډای اکسایډ غونې مواد دي کاربن ډای اکسایډ خوم لیدلی دا خپل کاربن ډای اکسایډ نه دی خو دغه تور بخونه مواد دي چې دا خپل قانون لري دا کان ته موږ تاسو کول ماین وایو ډاکټر صاحبانو او دا ډیر ژور وی په ځمکه کې په زرهاو متر لاندې وی په صدهاو متر لاندې وی دا ته بیا خلک ورکشته کیږي بیا ورته نه کار پکې کوي خپل سره لدی خپل تدابیر هم نیولې خو بیا هم د چې دغه دار سستۍ راپورته کوي په خپل یو څه ماشين د پیو کې شي راپورته کوي د حتما دوامدار له دغه دوړو سره مخامخ دي او دغه دوړي دي خپل د کولا یا هم دي دغه دغه چې مرتاش ورته وایي د بروز غال دا دوړي کولای شي مرتاش تر سر روزان نه ورسوي او بل اخر مرتاش کولای شي په ځینی مرګونی ناروغي باندې مخته کی دا چې ناروغي چې ممکن کتر ډیره وخت پوري پاتې شي بیا علاج لا ناممکن وي صحیح ده دا پاسل کې بدی پوری اړه لري ډاکټر صاحبانو چې د څونه وخت د پاره یو نفر د څونه وخت د پاره او په یو ورځ کې د څو ساعتونو د پاره په هغه کې کوي او دا په چیش په اړه لري د نارو د بخشش دی د نفر د ماینر یا د کولا د کاریګر عمر څو کال ده مافیت څنګه ده د څونه وخت د پاره او په یو ورځ کې څو ساعت د پیغو ځکه کار کوي دا مستقیما په دغه شانو په سیمه متناسب څومره چې د ډیر وخت لپاره اته کار وکي او د وی ورځې په جریان کې د ډیر وخت لپاره او څومره چې زوړ کس وي هم دومره په خطر کې وي هغه صحیح نه خصوصا هغه کسان چې د شلو ډیر شو کلو د لپاره د ډبرو په سکرو کې کار وکي یا هم د کولا په فابریکه کې کار وکي ډاکټر صاحبانو کولې نو هغه کې دایسه چې د سږو په ناروغي باندې اختص چې د ناروغي ته مرشي وای کول ورکر نیموکونیوسس ورته وای هر څوک نه صحیح ځکه چې دا ناروغي چې کله رامنځته کیږي ډاکټر صاحبان دا کول ورکر ډیزیز چې دا په دوه ډول ده یو میل پارم ده او یو چې دا سویر ډیزیز ده میل پارم نیموکونیوسس دا سویر ډاکټر صاحبانو چې دا ناروغ خاص د اراز نه لري ډاکټر صاحبانو په اول کې دا سویر یعنی تقریبا دا میل پارم چې وي دا سویر د انتراکوسس په ډول سره وي نو انتراکوسس یعنی نیموکونیوسس او انتراکوسس انتراکوسس ګوري انتراکوسس دې ته وایي دا په یاد لري انتراکوسس انتراکوسس د سږو هغه ناروغي ده د سږي کچیرته په دغه وخت کې مرتاش دی وګور دا ټول سږي تک تور معلومیږي سره کوم معلومیږي تک تور لکه زیات کاربن ډای اکسایډ سره غلې وي دی ټول د سږو په پرانکای په انټرسټیشن کې ځای پر ځای سی ویل ته نفوذ یې کړی وي څنګه نفوذ کړی وي څه کوم شپې یو ډاکټر صاحبانو چې سږي واسکولر کنیکټیو ټیشو دی په سږو کې ډیر زیات هیستروسایډ یا ماکروفاجونه دي څومره کولا چې ورزی یا دغه دی کولا زرات چې ورزی دغه تور تور زرات اغه زی الته سرت له لاړه الته شیخو ماکروپاج خوري او په ماکروپاج کې ځای په ځای کیږي لکه خدای قانون چې بخشش دی لکه دغه چې چاوال ټټوینګ نه هغه تک کښنه سم معلومی ست ټټوینګ لوي دا زی سغه سږی دغه بیا تور دی ا سږو کې دغه ځای په ځای سی په ماکروپاجونو کې د نن په انټرسټیشن کې ټول سږی چې په دغه وخت کې مرتاسي وګور سره کوم ډاکټر صاحبانو تک تور وي لکن اراز ولایم د کسان نه لري سږي تک تور وی خو راز ولایم نه لري دی پېشته چې وای انتراکوسس دا میل پرم چې وی دی کول ورکر دا کې دای چې انتراکوس په ډول سره وی لکه ناراض ولایم به نه لري صحیح ده او کله چې اراز ورکل ډاکټر صاحبانو انتراکوسس یوازې کول ورکر نه وی کې دای چې هر هغه څوک چې په دای ځای کې کار کوي چې مثلا اته د اشپزان کې وخت کې مرتاسي وګور له دوت سره سره کار ډیر وی یو وخت کې سږي مرتاسي وګور دوه کسانو ممکن سږي تک تور وی خو لکه اراز ممکن ونه لري وکه اراز ورکو اغا چې د بیا ډاکټر صاحبانو یو سویر پارام یا هم مودریټ پارام دي چې د ډاکټر صاحبانو د کول ورکر ډیزیز ده کې اراز ورکو صحیح ده یو ته به مرتا سي انتراکوسس نه سوې لای سي شاه میکانیزم په اصل کې داسې د ډاکټر صاحبانو کوري د غزراتي تاسو متوجه یاست دا زراتي داسې راغلل دلته چې راغلل شاوخوا چې راوځي ډاکټر صاحبانو انټرسټیشن ته شاوخوا چې راوځي التا ماکروپاجون است کا یا هغه به خوري او هغه به ټول چې څه ډکسي لدغو
دست څخه به ډک سي، له دغو ذراتو څخه، دا کوچني ذرات. نو په نتیجه کې به ټول سږي تور معلوم سي که یا؟ خو په دغه وخت کې که ډاکتر صاحبانو موږ تاسې دا د انتراکوسس په حالت کې که چېرته موږ تاسې اکسرې ورته وکړو، په اکسرې کې به کوم تغیرات ولیدل سي؟ نو چینج، اکسرې کې نه معلومېږي دا، صحیح ده؟ اما کله چې ډیزیز رامنځته کړه، فایبروسیس یې رامنځته کړو، بیا موږ تاسې په دغه کې لکه انفلټریټیو داسې حالتونه لیدلی سو، اوپیسټیز مختلفې، چې که فایبروسیس رامنځته کړو، په یو وخت کې طبعا ناروغ اراض هم لري، خو اراض یې نه لري که موږ تاسې وایي مثلا هغه تاته وایي چې ډاکتر صاحب ته وګورې ما سږي په انتراکوسس باندې اخته دي که یا، ته کولی شې چې مثلا اکسرې ورته وکړې او پ وایي چې هو ولا اخته دي، دا نه شي کېدی. دا مریض خو ډېر اسانه خطا وځي نه. یو وخت کې مصطفی دغه یو کلیوال و ډاکتر و، موږ خو چې وردګ بس تاسې کلیوال یې بولو صحیح. نو بیا زه ورغلی وم سیتامې له خوا، ما یو څو وخت دغه هم کار کړی د کپیسټي ډیولپمنټ افیسر په ډول سره په یو موسسه کې وم. البته زما وظیفه دا وه چې ورتلم به د یو پروګرام یې درلودل د ټي این ای په نامه، ټریننګ نیډ اسسمنټ، چې بیا ډاکتر نثار راغی د ما جای ته، په یاد دي ډاکتر شفیق؟ یو په جای مخکې زه وم. نو بیا به تلمه دغسې یو ټریننګ نیډ اسسمنټ به مې کولې، او ډاکتر صاحب مې څو پوښتنې کولې، داسې په دی به نه پوهېدو چې دا له ما سره امتحان اخلي، بره به پوه شوم چې دی ټریننګ ته ضرورت لري، که ټریننګ ته ضرورت لرلودل بیا به مې یو ټریننګ کوم رقم ټریننګ به مې هغسې ټریننګ ورته دایرول. نو ورغلی یم ده ته دی نه دی خبر چې زه ورغلی، زه د وزارت دغه له خوا څخه ورغلی یم، د موسسې له خوا او یا د سر نه، خو دغسې په دا خلکو په جم کې ور تېر شوم، د سره زه هم کښېناستم. نو یوه ښځه راغلې ده، بېچاره ده په کمیس برسېره دلته په دغه ځای باندې، هغه مېدې تقریبا دلته ستاتیسکو پورې ایښی ده، ګوري دا لاس تسپې ایښ، دا داسې ډاکتر و چې بعد له وخته یې معاینه خانه هم درلوده او دلې رسمي کارکوونکی یم. نو ورته هغه ورته وایي، وایي زویه دا معده مې ډېر سخت درد کوي، دا ورته وایي وینم یې مور یې وینم یې، او ده دلته دغسې ایښ ستاتیسکو کې ویني ښه. هغه ورته وایي چې اعصاب مې هم خراب یې، کله کله خوب هم نه راځي، درد هم ډېر راځي، دی وایي وینم یې مور یې، ټول راته معلومېږي سید. او هغه هم دا سپیکر کوي چې دربینې را باندې وګرځېد، ته وایي دربینې را باندې وګرځاو نه ویکل. نو موږ تاسې مریض خطا ایستلی سو چې اکسرې ورته وکړو، اکسرې کې چې مونږ ګورو نارمال، ورته وایي چې ته وروره صحیح ده، انتراکوسس لرې یا نه لرې نه، خو دا داسې نه شي کېدای. د دې کېدای شي یوه اندازه په برانکوسکوپي سره داخل له خوا چې ورته وکړې، هلته ځینې چینج، خو هغه هم اکثره وخت داخلي میکوسا کې چینج، بعضې وخت وي بعضې وخت نه وي. نو خو په انټرسټیشن کې موږ تاسې نه سو چې تر څو اوپن یې ورته ونه ګورې صحیح ده، او اوپن تاته اجازه نه درکوي. خو لنډه دا وایي چې سر دې نه خوږېږي، بزه واخله که څنګه، که غم نه داري بز بخر، چې اراض یې نه لري بس، که چېرته دی دغه وظیفه پرېږدي بیرته نارمل حالت ته راځي، دا په یاد لري. انتراکوسس بیا کوم مشکل نه جوړوي، او که چېرته داسې وي چې پسې پاتې سي، نو بیا لرې نه ده چې دی په انټرسټیشن لنګ ډیزیز باندې اخته سي صحیح. تر ډېره وخته پورې داسې خطرناک کارونه باید څوک ونه کړي، او تاسې باید ورته اجازه ورنکړي. نه یوازې دا چې دا ډاکټر صاحبانو، ځینې مایکروپاجونه بیا دا خاصیت لري، تاسې فکر کړي دا مایکروپاجونه داسې خاصیت لري لکه تړلی سپی، تاسې لیدلی دی چې دا سپای بعضې وخت میلمه پسې پړه هم پرې کوي او نو همدا هم دغسې دا مکروپاجونه بعضې وخت فکس وي په سږو کې، خو که چېرته یو انتیجن راغی دی په هغو پسې پړه یې راغوڅ کړي، پسې راوزغلي او بالاخره پسې وزغلي ولاړ شي، و چېرته ډاکتر صاحبانو لمپ نوډونو ته. نو ځینې مکروپاجونه ډاکتر صاحبانو راسي هایلر لمپ نوډ ته، دا هایلر لمپ نوډ ته هم دغه تور مواد له ځانه سره راوړي. په دغه وخت کې که چېرته تاسې دغه وګورئ د لیمپنوډ په یپسي واخلي، هغوی به هم له چش څخه ډک وي ډاکتر صاحبانو، له دغه تور موادو څخه به ډک وي. وجه یې دغه وي چې دغه مکروپکس مکروپاجونه ورته راغلي دي، لکه هغه سره کوم چې ما تاسې ته په چش کې وویل په ټي بي کې، یاد مو دي؟ په ټي بي کې بیا هم له ځانه سره مایکروبیکټیریم بای سلای وروړل هلته لیمپنوډونو ته دننه، او اکثره لیمپنوډ کې بیا دننه ګون په کس جوړول، ما تاسې ته ویلي وو. پیتوجینیسیس میکانیزم یې ډاکتر صاحبانو دی کول ورکر صحیح، دا خبره په یاد لري چې کول ورکر اکثره کسان په ناروغۍ نه اخته کیږي چې ځوان کسان وي، معافیت یې قوي وي، او لږ وخت په ورځ کې او د کمو کلو دپاره یې هلته کار کړی، خو د ډېر وخت دپاره، د ډېر کلونو دپاره، او یو ناروغ کس او یا هغه کسان چې سګریټ هم ورسره څه کوي، په کول ورک دغه کې کولا کې کار کوي، یا هم په دغه کول ماین کې کار کوي، هغه یې لرې نه ده چې په چش باندې اخته سي ډاکتر صاحبانو. کول ورکر نیموکونیوزیس، کول ورکر نیموکونیوزیس ډاکتر صاحبانو دا عموما پر چش پسې اړه لري، دلته ځینې فکتورونه سته. اول څونه چې یو کان زوړ وي، زوړ کان همدومره خطرناکه دوړې پکښې وي په یغو کې صحیح ده.
او بل څومره چې سړی زوړ وي همدومره خطرناکه، یعنی څونه چې ماینر یعنی دغه تاسو دته څه وایي دا په کولا کې څو کار کوي ماینر څو تاسو سیم پښتو کې څو ته وایي په کولا کاریګر څونه چې زوړ سړی وي او څونه چې ماین زوړ وي کان همدومره به هغه خطرناکه وي دا په یاد لري. هغه بیا نور مشکلات هم لري، پیراګډي ژیم پر نړۍ ژیم دغه نور مشکلات هم لري. دوهم سیویریټی اف کول ډسټ برډن انګلفینګ بای مکروپاج، دا چې د څونه پزه تړلې ده نه ده تړلې ده سره کم سلف ډیفنس څخه دی کار اخلي، څومره چې ډیر دوړي تنفس کی په همدومره ژر به دی پر چش باندې اخته سي په کول ورکر نیموکونیوس باندې اخته سي. پرولانګ اکسپوزر یعنی هغه څوک چې شلو ډیر شو کلو دی پاره په کول ډسټ یا بخښتي کول ماین کې کار وکي یا د کول ډسټ سره مخامخ وي هغه باتمن په کول ورکر ناروغي باندې اخته کیږي. او بل کون کامیننت ټبرکلوس هغه څوک چې په ټبرکلوس اخته وي، ټبرکلوس یعنی دغه ماینر باید هیڅ کله په ټیبی نه تیر کړي کی ټیبی تیر کړي میا په ټیبی اخته یا په ماین کې کار وکي ډیر ژر به پیاخته شي، ممکن په یو میاش کې درسره پیاخته شي کله ته ضرورت پیدا نشي. او بل ډاکټر صاحبانو د دې تر څنګ چې د کول ماینر په غزه کې نه یوازې دا چې دوړي د چش دي ډاکټر صاحبانو د کولا بلکې تر څنګ د سلیکان یا د ډبرو دوړي هم دي دغه دواړه بیا بل اخره کولای شي چې ناروغ ژر په ناروغي باندې اخته کی. په کول ورکر ناروغي کې هم غټ رول د مکروپاجونو د ډاکټر صاحبانو ما ته سمخ کله میکانیزم کې ول چې مکروپاجونه چي دي په سږو کې شندل دي، کله چې مکروپاجونه لغه څخه ډک سي ډاکټر صاحبانو له دغه دوړو څخه ځکه وړې وړې زرې چې ورزي د خپل اندازم لري ډاکټر صاحب د پارټیکلونو چې معمولا تر یو مایکرومتر کوچنی وي ورته ردای سي ولایت د نن کتري غو نه نه ورته ردای اما تر دغه ټرمینل برانکیول رسیدای سي بل اخر د شاوخه مکروپاجونه یغه خوري چې کله یو خړل دغه سلیکان دی هضمولای سي مکروپاجونه نیسه اسما ولای د دې ما به اخر به شیل مونږ زی مکروپاج زیکیا د سه حق مکروپاج سره مونږ ولاړه له مکروپاج څخه شی ازادي ډاکټر صاحبانو آزاد رادیکلونه فری رادیکلز اکسیجن رادیکل ماته است ویلیو په یاد مدي لکه سپور اکساید او اچ رادیکل او د سنور هایدروجن پروکساید او دغه ټول په د سه حق شي کې ډاکټر صاحبانو نارمن اساج تخریب وي لدی څخه خطرناک ک انزایمونه خارجيږي اغه د سه نور هم څه تخریب وي بل مشتاسه پیژو چې دلته چیرې ورڅخه ازادي ډاکټر صاحبانو کې مورټاکټیک فاکتورونه چې هغه بل اخره صحه ته چیرې ربلی نور مکروپاجونه ربلی ځینی پرمیبلټی زیاتوي ډاکټر صاحبانو ځینی بیا بل اخره دی فایبروجینیک فاکتورونه په ډول سره کار کوي لکه په خاصو کې سره ټیمر نیکروټینګ فاکتور لیکوټرینز انټرلوکین 8 انټرلوکین 6 او داسې نور صحیح ده. بل فایبروجینیک سایتوکینز لکه انټرلوکین 1 ټیومر نیکروټیم فاکتور پلیټلیټ ډرایوډ ګروت فاکتور او همدارنګا ترانسفارمینګ ګروت فاکتورونه دا ټول کولای شي ډاکټر صاحبانو په ساحه کې چیرې مونږ کې فایبروس نسج دلته دغه ساحه ور درته وایم دغه ساحه د فرض کې ډاکټر صاحبانو دا مکروپاج د فرض کې دغه مکروپاج د ډست یو خړل دایله مونږ ولاړل لد څخه هغه کیمیکل میډیټرونه آزاد سول بل اخر دغه ساحه نور تخریب کړل ځان سره کیا صحیح سو هغه میکانیزم ماته استوي. بل مشتاسه پویږي چې دلته فایبروبلاست ګروت فاکتور نور ګروت فاکتورونه دي هغه زمينه مسایدې چې دلته ساشا خاصه فایبروبلاست دي هغه تن به کوي تر سو حجروي شونه تر سره کی په خاص توګه سردا کارم د چا د ډاکټر صاحبانو دی مکروفاج دا چې څونه زیات سو غلط صحه کې چی جوړوي ډاکټر صاحبانو کولاجن تارونه خو همدغه وجوي ډاکټر صاحبانو کله چې په دغه وخت کې په انټرسټیشل فایبروس کې موږ وګورو زیات فایبروبلاست پوي زیات کولاجن به وي او د کولاجن په مابینونو کې به چې څه ځای نیولې وي ډاکټر صاحبانو کول ډست دا تور تور د دوړو غونډه رقم مواد په دې فایبروبلاست یا د کولاجن پر مابین کې ځای نیولې وي په دغه بل پکچر کې به زو امره هم سي ان شاء الله تاسو معلومیږي دا په ویلای کې دننه د ډاکټر صاحبانو بل اخر دغه د باندې ګوري دا کول ډست څخه وتلې دي او پایله به شي ډاکټر صاحبانو په دغه ساحه کې فایبروسس البته دی پاول کې شوی انترکوس په ډول سره وی کوم مشکل نه رامسه کوي او ورسره به بل اخر چیرې رامسه کوي ډاکټر صاحبانو فایبروس رامسته کوي دا هم دغه فایبروس دی ډاکټر صاحبانو دا خو البته لنګ ډیزیز دی ډاکټر صاحبانو انټرسټیشل لنګ ډیزیز او دغه ګورې ساحه کې ټول فایبروس نسج دا دغه تور تور مواد شپ کې شي ډاکټر صاحبانو کول ډست کول ډست پک شي دی دا په کوم ځای کې په کوم ځای نو کې ډاکټر صاحبانو ډیر زیات وی دا کول ډست
عموما تر برانکیولونو چاپیره خپل په انټرسټیشم کې او کچته پرانکای ما تخریب سوی و دیږي پر ځای باندې به هم ډیر زیات لیدل کیږي د سوشو سی رازم کلینیکل پیچرز ته چې تاسو دغه سلاید نه پیژم ډیر خوشم ده هغه کسان چې کول ور کړ دی که په یو کې تاسو دغه راز ولایم ولیدل نو لري نه ده چې هغه کسان ته تاسو دغه زیری ورکړي چې تاسو پر چش باندې اخته یاست کول ور کړ نیمو کو نیوز باندې اخته یاست دا کسان چې دوامدار ډاکټر صاحبانو ټوخ لري او ټوخ به سره کمی بلغم بلري سره کم بلغم تور بلغم کیسه ختمه سو خلاص دا خلک چی لري تور بلغم او ټوخ دوامدار خدام پیاد لري چې په کول ورکر کې سړی ورځ کار وکیم سارته بلغم تور وي تاسو د سین ورته ونه وایئ چې ته په دې باندې اخته هغه کېدای شي ساده نیمونیا وي صحیح ده هغه وخت ته شانته په نظر کې نیسي په که چیرته داسې په اولو وختونو کې وو تاسو په اکسرې کې څه نه سي لیدلی ډاکټر صاحبانو د اندراکوس په ډول سره خو د وخت په تیریدلو سره ما درته چې هلته شیپ کې رامنځته کیږي ډاکټر صاحبانو نایډیولو پایبروس دغه بلا بتري نایډیولونه کېدای شي تاسو پکې وګورئ په سرو کې په خاص توګه سره په سرو کې به تاسو یو رقم ګرد کر نایډیولونه وګورئ او که چیرته داسې و چې د سرو ریسپانس د نایډیول په ډول سره نه و د پروګرسیو مسیو پایبروس په ډول سره و ډاکټر صاحبانو په یو وخت کې به تاسو شیپ کې وګورئ ډاکټر صاحبانو دغه راز به پکې وګورئ لکه ډیسنیا کرونیک کف ویت جیت بلاک سپوټم یو خو څوک چې مثلا په کاربون ډای دود یو وخت نه پوس کیم په بلغم تور وی دا داسې وی چې دا تورواله ته د لری پکې ویني چې په بلغم کې لکه منحل چې وي پکشي دا چې له پاسه د دود غونې نه پی پروت کله چې مایکروسکوپی کې تاسو ورته وګوري هغه لکه ډاکټر صاحب دغه چې ویل شپیک پرون ویل چې بلغم خپل طبقات لري دا عموما درې طبقات اکثر بلغم لري لاندې منځ او پورته دا د منځ طبقه او لاندې طبقه ټول طبقاتو کې دغه شامل شوی وي صحیح ده که چېرته تاسو مایکروسکوپ کې ورته وګورئ او دا چې د کول ورکر نیموکونیوسیس د انټرسټیشل لنګ ډیزیز له جملې څخه ده د دغه کسانو معافیت کمزوری کیږي کوم معافیت ډاکټر صاحبانو دغه انیټ چې مثلا هغه انیټ معافیت مخه نیسي چې مایکروبونه په اسانه سره زموږ ته تر الویلای نه رسیدای خدا چې په انټرسټیشل لنګ ډیزیز دا کسان اخته دي هیڅ مایکروب مخه نسنی ولیدا نو هر مایکروب ډیر په اسانه سره تلای سره الویلای ځان ورسوي ری خپل میله راو باسي یو شیره مسه کې سیکنډری انفیکشن بکټیریل دا چې دغه دوامدار نیمونیا باندې اخته کیږي د انټرسټیشل لنګ ډیزیز کسان یا هم د کول ورکر نیموکونیوسیس نو دوامدار کېدای شي چې دی بلغم ولري او کېدای شي حتی بدبوی بلغم چې تاسو په هر وخت کې باید متوجه اوسئ چې دغه باید شي نه وي برونکیکټاسیس باندې وي ډاکټر صاحبانو او بل دا چې د سږو زیات انټرسټیشن په دغه وخت کې په پایبروس انساجو باندې واوړي نو په سږو کې څه فکر کوي چې سږو ته بیا په اسانه وینه پم کیږي په سږو کې چې کوم رګونه غزیدل د پلمونري اټریانی هغه به سختواله پیدا کوي او هغه چې سخت سي د پلمونري هایپرټنسن سبب کیږي کنه پلمونري هایپرټنسن چې رامنځته سو رائټ سایډ هارت هایپرټرافي سبب کیږي چې د پښته موږ څه وایو کور پلمونال امر مستقبلایسي سټاپ د ویډیو اینڈ آی تھنک